السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګرانو کتونکو تاسو ته په پښتو نالج فیکټری چینل کې هرکلی وایم. خوږو کتونکو د نن دنیا ډیره رنگینه ده او د دنیا ډیر رنگینو ډیر خلک په خپل قابو کې راوستي دي. دولت، شهرت او د مزو ژوند دا هغه شیزونه دي چې د چا د ایمان قیمت هم لګولی شي. همدغه وجه ده چې خلک په دې رنگینو پسې منډې وهي. خو خوږو کتونکو دې رنگینو په خپل ځان کې ډیر ګنده رازونه پټ ساتلي. ګرانو قدرمنو کتونکو، شیطان او شیطانی طاقتونه د ازل نه په دې کوشش کړي چې خپل ګنده مقصدونه پوره کړي او د دوی د دې ګنده مقصدونو په موجوده دور کې بېشماره مثالونه ملاویږي. خو موږ د رنگینو د بازار کې داسې ورک شوي یو چې ښه بد او غلط صحیح نه پیژنو. د پښتو نالج فیکټري ګرانو قدرمندو کتونکو، د نن ویډیو مقصد تاسو ته د یو داسې تنظیم باره کې ویل دي د کوم پیشنګویي چې زموږ خوږ پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم د نن نه په سوونو کالو مخکې کړې وه. دا تنظیم چې نوم یې الومیناټي دی، څه خلک دا یو سازش او دروغ ګڼي، خو په حقیقت کې په الومیناټي او دجال کې جوړ تعلق دی. دجال هغه فتنه ده د چا نه چې د حضرت نوح علیه السلام نه بعد تقریبا هر نبی خپل قوم یرولی دی. د دې پورې چې زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د دجال باره کې خپل قوم خبردار کړی دی. دجال د چا باره کې چې دا ویلي شوي دي چې دی به د خدای دعوه کوي او قیامت ته نږدې به را پیدا کیږي. دغه د یوې سترګې والا شیطان به ډیر زیات خلک خپل قوم کې شامل کړي او د لالچ او هیرس نه ډک خلک به هم په ده پسې روان شي. او نن د ده نشان د اسرائیل په جنډا او د یو ایس ای په کرنسۍ دواړو باندې موجود دی او ښکاره یې پې لیکلي دي ان ګاډ وي ټرسټ ون آی. او صرف دا نه بلکې دا نښه د مختلفو شعبو خلکو سره هم په نظر راځي. نور خو نور میډیا، د فلم انډسټرۍ خلک او ماډلز هم دا تنظیم ریپرزنټ کوي. خو زموږ ساده خلکو ته دا پته نشته چې دا فیشن نه دی بلکې یو راز دی کوم چې د شیطانیت او د هغې د منونکو پیژنګلو ده. او کومو خلکو ته چې دا کنسپټ یو سازش ښکاري نو د هغوی دپاره د سورة البقره آیت نمبر 102 کې ثبوت موجود دی چې په کم کې د جادو ذکر شوی دی، کوم چې د دې تنظیم یعنی ایلومینیشن پیژنګلو ده. خوږو کتونکو، د حضرت سلیمان علیه السلام د وفات نه پس یهودیانو په مکمله توګه په دې جادو یقین وکړو او دا یې زده کړو د څه په ذریعه چې به دوی د جناتو او شیطانانو سره خبرې کولې. او کله چې عیسی علیه السلام راواستولی شو نو دوی د هغه د منلو نه انکار وکړو او وی چې هغه د دوی مسیحا نه دی بلکې د دوی مسیحا څوک بل څوک دی. په اصل کې هغوی د بل مسیحا په انتظار کې او هغه و دجال. ځکه چې کله یهودیانو جادو زده کړو نو د دې په ذریعه به د بلې دنیا سره ډایرکټ په روحاني طریقه مخاطب کېدل او دغسې بیا د شیطان سره د دوی خبرې اترې شروع شوې. او دا هم یو حقیقت دی چې دجال د شیطان را لیږلی شوی یو کارنده دی. او څنګه چې شیطان یهودیانو ته ویلی دي چې هغه به دوی د خپل مسیحا سره ملاوهي، ځکه زونش په یورشلم کې د یو دریم غټ ټیمپل جوړولو اراده لري او دوی وایي چې د دې مسیحا به همدغلته راکوزیږي او د دې مقصد دپاره دوی په فلسطین باندې وخت په وخت د قبضې کولو کوشش هم کوي. د پښتو نالج فیکټري کتونکو، د دې تنظیم نښه آل سین آی ده، یعنی هر طرف ته کتلو والا سترګه. او د دوی وینا ده چې دوی صرف د یوې سترګې په خدای باندې ایمان لري. خوږو کتونکو، په دې کې هیڅ شک نشته چې هغه دجال دی او حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم دا واضح ویلی دي چې زمونږ خدای یوې سترګې والا نه دی او د دې پیشنګویي څه داسې کړې. الله ستاسو نه پټ نه دی او د هغه یوه سترګه نه ده. او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل سترګې مبارکې ته اشاره وکړه او دای وی چې دجال به په ښی سترګه ړوند وي او د ده سترګه به د یو خور انګور په شان ښکاري. خوږو کتونکو، دا تنظیم یعنی ایلومیناټي په 1776 کې د جرمني یو کس جوړ کړی و او د دې هیډ آفیس اوس هم په جرمني کې دی. خو د دې نظریت هغه وخت پیدا شوي و کله چې دا دنیا جوړه شوه او شیطان خپل کار شروع کړو. قدرمنو کتونکو، که موږ د دې په مقصدونو خبره وکړو نو د دې تنظیم په اهم مقصدونو کې یو مقصد د دنیا ټول مذهبونه ختمول دي او دنیا ټوله رنګینو طرف ته راوستل دي، کوم ته چې نن سیکولر او لیبرل ویلی کېږي. دلته سوال دا پیدا کېږي چې دا تنظیم کار څنګه کوي. نو د دې تنظیم اهم مقصد داسې خلک ټارګټ کول دي
کم چې په ژوند کې ناکام وي. د دې تنظیم 14 ګروپونه دي. دی مختلفو شعبو او عہدو باندې کار کولو والا خلک په پیسو واخلي او اګریمنٹ ورسره وکړي او بیا د خپل مقصدونو لپاره استعمالوي او هغه ټول کارونه پې کوي کم چې د اخلاقو نه غورځېدلي وي او په بدل کې دوی له هر هغه شیز ورکړي کم چې د دې په کار وي، یعنی عہده، شهرت، دولت وغیره. او ډیر غټ غټ افسران په شوبس کې کار کولو والا ډیر خلک د دې تنظیم د سوري لاندې کار کوي او دا تنظیم اوس ورو د مغربي ملکونو نه مشرقي ملکونو ته خپل جال خوروي. خوږو کتونکو دې تنظیم ته د ټولو نه غټه خطره د اسلام نه ده، ځکه چې د اسلام هغه اصول کم چې په ظاهره مونږ ته ګران ښکاري او د ترقۍ په لار کې راته خندان ښکاري، په حقیقت کې همدغه اصول د ترقۍ د اصل منزل لاره مونږ ته ښایي. دې تنظیم ډیر مسلمانان په پیسو اغستی او په خپل قوم کې شامل کړي او دنیا د سیکولریزم او لیبرلیزم په نوم یو غټ کوی ته د غورځولو کوشش کوي. خو یاد دې وي چې اسلام زموږ د ژوند هره پاڼه ډیر په ښایسته طریقه بیانوي او د دجال په باره کې چې کوم انکشافات په اسلام کې شوي دي نو د دې مطابق د مسلمانانو ایمانونه کمزوري کول دي او په خپل قوم کې شاملول دي. قدرمنو کتونکو د دې تنظیم مقصدونه کوم وګورو نو خبره ډیره ښکاره ده چې دجال یوازې نه بلکې د پوره یو قوم په شکل کې به په موږ حمله کوي او د کارندو د ډیر مخکې نه خپل کار شروع کړی دی. وګو کتونکو ضرورت د دې خبرې دی چې موږ د خپل سترګو نه د دنیا د رنګینو دا تصویر لرې کړو او د اسلام په اصولو غور وکړو، نو الله به موږ د دجال مقابله وکړی شو. مرګرو کو ستاسو هم د دې باره کې سرای وي نو کمنټس کې ضرور ولیکئ او کو ویډیو مو خوښ شوی وي نو لایک او شیر لازمی کوئ. دې سره د نن ویډیو ختم شوه. سلمان شاه له ورکه اجازت د خپل ځان او چار چاپېره خلکو ډېر خیال ساتئ. د الله په امان.